الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له لا ولد له ولا والد له ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل أو كما قال عليه الصلاة والسلام الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم بادشاہانک قصر نکڑل آباد بادشاہانک قصر نکڑل آباد ماد عشق عمارت نکڑل بنیاد سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. بارك على محمد. مخکی جمعہ باندے دا امام الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اولاد مبارک سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا دا غید جن صحیح بیان من کڑو نن جمعہ باندے دا غی پاتی صحیح دا بیان دا با انشاءاللہ دا خپل وس مطابق انشاءاللہ نن کو استاس دڑان دے با زمونگا دلتا دی خطبہ کی مشایخ وی خصوصا استازنا و استاز العلماء آو اس موجودہ دور کی دوی شاگردان آوی شیوخ دے زمانی دی ن استاز دے شیوخو اغوی مبارک دلتا موجودی اغوی تو گورو طبیعت مخامخا تغییر پکی رازی خو اللہ رب العزتی دا علماء او بالخصوص زمون دا شیخ اللہ دی دوی پا جن کے خیر و برکت ہوا چی او دوی دا غا دا شفقت لاسنا چی زمون پا سر باندی خود اللہ دی مون دا دینا نمحروم کئی ذکا دا دا برکت غرون دیو منگا لوی دا کشتی چروانا دا ماد رحمان بابا یو شیر ستا سوڑان دی عرض کو بادشاہانو که قصرو نکڑل آباد ماد عشق عمارتو نکڑل بنیاد منگا دا دی عمارتو بنیادو نکدونو دا دی شیوخو دا برکت نکدو یعنی اللہ گوا دے منگا حس نشتا اس سچی دی دا دا والدین و دعا و آو دا مشایخ و دا استازانو زا انتہائی کمزور ام خوما کیو خود پاک دارا باندی دا اللہ رحم دے چما تا استازان دیر گران دی آو پا مقبرہ کی چم استاز قبر وینو کوشش دا کم چی بدے طول قبرستان باندی خپیب للارشم زکا چما تا دا بیدے بیخ کاری گی او دا زبیم فخرن ویم الحمدللہ چ کوشش دا کوم چې د خپلو مشایخو د قبرونو ادب او احترام وساتم. کله چې چا چې ادب ختم شي هغه نه ایمانم زبیا پرواز کوي. اضافه تکل حیا او ففعل ما شئت چې کله حیا ختم شي بیا انسان په ګډو وډو باندې سر شي دا پکې هم بند کی زړګیا ټول به یو شان شي انشاءالله بند. محترمو د حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم د مبارکو لورگانو بیان د آخری لور مبارک بیان روان دے منگا د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ د کوژدن پوری خبر کڑوا د بی بی فاطمی ولادتم ډیر تاریخی حیثیت لري
او د بیبی فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها کوژدنم د عام زنانه او د کوژدنو نه جدا حیثیت لري، او د هغه د واده مراسم اغم د نورو زنانه او د ودونو نه جدا حیثیت لري، او بل یو عالیشان حیثیت الله دل درک ورکړي ان شاء الله چې بیان کې به تاسو خپل ووري د دې مبارکې ذلورګانې وي. د یو نامه وه بی بی زینب بنت علی، د بل نامه وه بی بی ام کلثوم بنت علی رضی الله تعالی عنهما. درې زامن د دین الله پیدا کړي، د بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها درې زامن، یو حضرت امام حسن رضی الله تعالی عنه، دویم حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه، او دریم محسن رضی الله تعالی عنه. دا درې زامن الله پاک د بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها نا، او دو لورګانی حضرت زینب او ام کلثوم، درې زامن حسن ابن علی، حسین ابن علی، محسن ابن علی رضی الله تعالی عنهم، دا د پنځو اولادو مور وا. تاسو به وایئ چې د محسن بن علی څه قول نه دی نقل یا صداغی فعل یا اثر کتابونو کې، نو محسن ابن علی دا په ماشومتوب کې وفات شوی، او حسن ابن علی او حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما د دوی عمر د بادشاہی زمانی ته رسیدلې. راځم خپل موضوع ته چې کوم ځکه ما موضوع پرې خودلې چې د حضرت بی بی فاطمی کوژدنه وشوه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه د جرګې د پاره څوک راغلی وو، او د علی صاحب نه چا جرګه کړې وه په نبی علیه السلام باندې، دا به څو کسانو ته یاد دي. بله ورځ زمونږ استاذ الحدیث یو ځای کې بیان کولو، نو هغه ویل چې یاره بیان ته مونږ کم از کم چې درې مسلې خو یاد دي، نو چا په ذهن کې دا خبره وي خیر دی جواب راکړي، دا خو ښکلې خبره ده چې د علی صاحب د خوانه جرګې ته رسول الله مبارک ته څوک راغلل. وای پاسه څوک تیز وای؟ انصار رضی الله تعالی عنهما. انصار او د دین اوران دی په بی بی فاطمه باندې جرګه چا کړې وا؟ هغه مخکې اجي صاحب اواز راکو چار سوگو ابو بکر صدیق رضی الله عنه. اوله جرګه چا کړې وا بی بی فاطمه باندې؟ تیز وای چا کړې وا؟ ابو بکر صدیق رضی الله عنه. دویمه جرګه بی بی فاطمی باندې چا کړی وزان د پاره؟ جزاکم الله، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه. ان شاء الله ما خوول کز بیان کوم نو پته لګی نه صرف باری خلق اوری دنیا والا دا زمون خلق نه پویږي، خو نه الحمدلله تاسو پویږي ور باندې. بیان تا زما دا یقین دی چې تاسو ور باندې زکه پویږي چې تاسو د لره ناراضی، تاسو بیان ته دل نه سړی دومره مال لګی، وخت لګی، ټیم لګی، هغه بیان خامخا یدی. الله رب العزت استاسو دارات لل قبول او منظور او فرمای. محترمو د حضور پاک دربار عالیتا دربار نبوت تا د علی شیر خدا د جرګې د پارا انصار راغلل. انصار ولی راغلل؟ انصار ولی راغلل؟ اوازه خوره شوا چې د سردار کونین کور ته وفود را روان دي جرګې د پارا، د بی بی فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها غختنه کوي هر سړی
مال والا، دولت والا، عزت والا، جاہ و جلال والا، انصار د مدینی کی مخور کسان را جمع شو، لوی لوی خلق علی المرتضی ترالل ورتوی اے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ د سرداری کونین امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ لور مبارک باندی جرگی روانی دی ستا سنگ خو خدا علی المرتضی مبارک سرگی ڈکی شوی ورتوی ما تا حیا رازی ما تا گورا او د جناب رسول اللہ نغختنی کولو تا گورا ما تا گورا زچیرتا او اولاد رسول چیرتا زپزان کی دمرا جرعت نگورا ما انصار مبارک ورتکی ناصل اے علی شیر خدا من بلال شو جرگ بوکو رحمت للعالمین تا دین اولان دی جرگی راغلی دی حضور پاک میں مسجد نبوی کی ناست اے او ڈلد انصار اور آغلا حضور علیہ السلام و سلام ورتپاسی کلچ ڈلی سرا روغ بڑو شو سلام شو جواب د سلام شو حضور علیہ السلام و سلام مبارک دی تپوس کے اے دم دینی انصارو تاسی سنگ راغلی اسم مقصد دے ورتے او فرمائل اے دا اللہ محبوبا منگ دا علی شیر خدا دا پار راغلیو ستالو رغارو دا جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ دا پارا سرداری کونین مبارک علی سے بولی دل ورتے او فرمائل دا علی رات للو دا پار اہلا و سہلا مرحبا الحمدللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بارکی ویلو فیصلی دا بی بی فاطمی تا با انتظار کو صحیح شوا عمر سے تسویلو دا بی بی فاطمی تا زہرا فیصلی تا با جواب راکوی سبا کو دا علی سب جرگی تا سوی اہلا و سہلا مرحبا انسوار خوشحال شو مطمئن شو چیزا انشاءاللہ دا امید دروازے پا کلاوی دو دی جرگلارا انتظار بکو چی سب چیگی واپس علی رضی اللہ تعالی عنہ دا مازیگر و دا ماخام ترمینزا سردار کونین راو گفتو علی ستار اطلال دی مبارک شی آو صحابہ را جمع کا چیز ستا خبر اخلاص اکم اللہ اکبر کوشدن شوی واو دو واده خبر تا خبر راغله چی علی واده خو که سشتا مهر کی بسگ دی علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ داغی مبارک خلا ندو جواب کئی ندو نہ جواب کئی بیاتی تپوس کئی علی کاکازوی سشتا اغی ورتو فرمائل چی سر مبارک ورتو فضو چی سم نشتا دچا ما شمتوب چی دا قرآن او دا احادیثو دا نبوت پا باخ کی شوی دچا دا بلوغ زمانه چی دا نبوت پا باخ کی راغلی دا در رحمت للعالمین د لور په نکاح کې هغه انکار کې هیڅ نشته سردار کونین مبارک ورته فرمایل علی ماتا ته سردار درکړو در سره شته او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اسادر مبارک خوشته دی نو ولی علی تا سره خو سادرو تا ولی ولج سنشته
ورت وی فداک ابی و امی یا رسول اللہ. اخو دا سی صادر مبارک دے چی پاغی باندی زد مال نگ دمنا از مال کی سب امنا د جہان د مال قیمت بعد دنیا پزمک باندی پورشی و محبوب استاد صادر قیمت شت دینا. عزیزانو د صادر اہمیت ازل کی پروتیں ورتوی اید اللہ محبوبا اید اللہ محبوبا د دنیا د اریوش قیمت برابری گی استاد صادر قیمت برابری گی نا ز اغپ مال گن منا زکد جہان مال بداغی عوض پورن کی و دا اللہ محبوبا. سردار کونین و تو فرمائل دا با اسرا والی بازار تخرس بے کی. علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائل و یا رسول اللہ زپلاس کی صادر بازار توڑلے نشما دوی دوار خبر کئی عثمانی زنورین راغے ورتو اے علی شیر خدا د سرداری کونین سرستا سخبر روانوان وے فرمائل اے عثمان ابن عفان اے د سرداری کونین جنابی محمد رسول اللہ زم مبارک د حضور علیہ الصلات والسلام یو صادر دے ما سران ما توی دا صادر خرس کا دے باندی دے بی بی فاطمہ الزہرا دا واد انتظام شروع کا. عثمانی زنورین و تو فرمائل و علی سنگ دی خوخدان سرداری کونین ورتو اے علی زدر تا حکم کو ما دا صادر یو سخر سی کا. علی شیر خدا و ایڈیر خدا کور تلاڑو صادر مبارک راو آغستلو اگی مبارک سرینی ولید عثمانی زنورین ور باندی راگ اخو شاعت ور پس روان دی مخیط ور تلاتان شو ور توی اے علی شیر خدا اے علی المرتضا اے اسد اللہ دا صادر پسو بانی خرسیں. علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دخلی نو قتل سنگ چی بازار کی قیمت وی زخو اغویلے نشما عثمانی زنورین و تو فرمائل نمور باندی کی دا داغی دخلی نو قتل سلور سو اشرفی دا صادر قیمت تیں. علی شیر خدا ویلدی وجن مادا قیمت اچت کی خودلو ہائی کو سوگور باندی گا کراشی داب پا قیمت بے باندی وان نخلی زبے واپس راؤن سردار کونین سادر بز واپس کور تراؤن. عزیزانو دی دوران کی عثمانی زنورین و تو فرمائل ورتوی اید اللہ محبوبان اید جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدت رزویاں خپکی گمان عن قریب زباد دی صادر خریدار جوڑی گمان. عثمانی زنورین جب تلاس کو ورتو اے علی شیر خدا سلور سو اشرفی یو واخلا او دا اویا اشرفی وربان دی اضافہ واخلا. عثمانی زنورین میں دا سرداری کونین سادر دا سنی ولے دیں و دا مبارک مخنی اوخ کرا روانی دی کل سادر مبارک زانترانی دی کی سادر مبارک پخشندو باندی کی دی علی المرتضا واپس راگے سردار کونین تے او فرمائل فداک ابی و امی یا رسول اللہ دا پیسی والا حضور علیہ الصلات والسلام تے تپو سکللو اے علی شیر خدا اے
د الله رب العالمین زمریا سادر دی پسو باندی خرس کرلو سادر در نچاو آغسو ویدہ اللہ محبوبا ما پا سادر بانی دا سی قیمت او لگولو سنگ قیمت تی ور باندی او لگولو ماویلی سادر خرسو منا غرز میں داو لیکن عثمانی سی نورین راگ زیدہ لاس انی علماء ما تے او فرمائل اید خبیس مریا اید جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دگران کا کازویا دا سادر قیمت تیو آیا ما دخلین اختل سلور سو اشرفی دی اغی ما تاویا دا پاس راکڑی سردار کونین مبارک ملا سن برکڑل اے علی زو دعا کوما تور باندی آمین و آیا عزیزانو کلچ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون تروان دے فرعون تا دعوت ورکی دروازی دا فرعون نبار حارون علیہ الصلوۃ والسلام ادرولو ورطوی اید مور بچیا اید ماد گرانی موری زویا زب دعا وے ما تور باندی آمین کوا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں اللہ تعالی سن برکڑل اے الہ العالمین من اغی چاہتا تلیگی چی اغوی انا ربکم الاعلا زانت ربی اعلاوی یا اللہ زمن خبر کی یا اللہ اثر و آچوا یا اللہ زمن خبر کی اثر و آچوا یا اللہ زمن خبر قبول کا عزیزانو کلچ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام اور تو اولیدل دورور پ مخ باندی اخ کرالی اور مبارک تے او فرمائل ہارون علیہ الصلوۃ والسلام خو عمر کی تینا مشر دے سرو سلور کال داد موسیٰ علیہ السلام نہ مشر دے لیکن دو موسیٰ علیہ السلام پو دعا باندے اللہ ہارون علیہ السلام نبی جوڑ کلو ہارون علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چکل نبی جوڑی گی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نہ دعا گواڑی کئی نسبحک کثیرا یا اللہ دید پارا مات اور وزیر راکا چمنگ دستا تسبیح وایو پا شریک باندی دے تسبیح نباد دعا اغوختا یا اللہ منگ دے فرعون دوڑان دی یا رب العالمین زمنگ وقار اساتا یا اللہ زمنگ رب اساتا یا اللہ زمنگ خبر کی اثر و آچوا دتا رنگی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا اللہ رب العالمین قبول کرلا اللہ کریم دا فرعون دوڑان دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس کی تسوگ اے تد کم سے نراغ لئی اگر تو انی رسول من رب العالمین ز رسول دا رب العالمین دا طرف نیمان فرعون ورطوی رب العالمین نپی جنمان ما اپی جنا زخپل رب اعلائی ما نعوذ باللہ من ذالک موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ نے صبر گوختے ہو صبر گوختے ہو چی اللہ خدایا من خدا سے ظالم تور روانی ہو کہ صبر نہیں نو اسے نہ چی ولتا مشتو گریوان شو موسیٰ علیہ السلام ہوئی طبیعت خراب شو حارون علیہ السلام و تروغ اندی بدی اگبا نلاس کیے خودو زمان استاذ محترم دے تفسیر فرمائل وہی دے موسیٰ علیہ السلام ورتا طبیعت کی خروالے را گئی یہ سڑی بچے کی گئے نا تزانتا ربی اعلائے وہی چھ موسیٰ علیہ السلام کونٹائی تلاس کولو حارون علیہ السلام مبارک ورتوے لی دے مور زویا اللہ جل جلالہ دے صابرین سر دے اللہ دے چاہ سر دے صابرین سر دے رو را عزیزانو اللہ رب العالمین دے صبر مرگر دے مقصد میں دیکھے دادے چھ کل کل خواس دعا غواری او کل کل دعا دے دیزے نوی اگل لاری رزر قبلی فرعون نور کخ نکولو بس خبری ووری دری اخیری خبری دا اکلا چھ بس تاسی زی من با بدیبانی مشورو کو بیا برستو خبر کولو اللہ کل کل دے خواس اڑکی و خبر روا زدی مرگولو تا کلویم چھ ما تا یو کرو لپونا دردمند سینہ خوخلا دے دا مدرسی پس مکہ کی درمندی سینی منگ سر مرگری شوی نور اللہ الحمد دا اللہ احسان دے ہر ورز دبلی نبل رنگ راوڑی منگو اللہ خدا جلسہ کی با شیخ صاحب تو چھ اعلانو کا شیخ صاحب اعلان باو کی چھتا زمان دا مدرسی باتی قفاتی قرزونا
اگر برابر شي عزیزانو دا نن اوس را روانم یو مرګری دل ترا ترا لکه سونه پراته دا او نغد پکې دا پیسې دي دا د سل لوټ مګنای دا د یو کروڑو په کار کوي دا د جړا والا دا د فریاد والا دا د اوخکو والا پیسې دي دا د فکر والا پیسې دي د فکر والا دیکھے چې کومه سونه بنده ده هغه د کرلونو نه د اربونو کار کوي وجه څه ده چې دا دردمنده ده دا د درد والا ده دا د فکر والا ده دین فکر غواړي دین درد غواړي دین صبر غواړي دین اخلاص غواړي اخلاص ابا بکر صدیق کی رضی اللہ تعالی عنہ بچی ورتلال پلارا تاملا پوری سو تلل ورتوی بچو ما چکمی پیسی و تللی دا بد جناب رسول اللہ نا قربان کوما دا بد حضور پاک نا تاوم اگرچہ حضور پاک علیہ السلام و سلام دو اخی قیمت اماغذے باندی ورکو محترم و غرض میں دادے چکلا کلا د خواسو لکی او درد راشی کنی عثمانی زنوران خو مسجد نبوی تزمکا مغستے وا خو چی کم دعا ور تا پدیزے کی اس کی گی دے دعا تا گو رہی سرداری کونین و تاو فرمائل اے علی زا دعا کم تور باندی آمین و آیا دے دوران کی سرداری کونین دعا کولا وی قتل پا دروازہ باندے عثمانی زنورین مبارک یو وقت پر آدن نکڑلا کلی چخف مبارک را دن نکڑلا عثمانی زنورین میں سادر دا سنی ولے دے یا اللہ منکی ادب را ولے یا اللہ منکی ادب را ولے یا اللہ منکی ادب را ولے یا اللہ منگ دے بیا دبین اوساتی یا اللہ منگ دے بیا دبین اوساتی علی شیر خدا ز دعا غوالم تور باندې امین وایا الہ العالمین ای اللہ چاچ د بی بی فاطمه الزهرا چاچ زما د لخت جگر د واد د پاره پیسې علی شیر خدا تور کړی دی ای اللہ تور ته د دنیا او د اخرت خزانی کل ہو کا علی شیر خدا ورته فرمایل امین دے دوران کے عثمانی زنورین مبارک میں دے قجری نرادی خواشو سرداری کونین تم خامخ راغے وی فرمائل فدا کابی و امی یا رسول اللہ اے دا اللہ محبوبا کم سادر چما دا علی شیر خدا نا اغستے دے اے رسول اللہ دا سادر میں علی شیر خدا تا واپس دوا دپ تحفہ کی دزان نور کڑلو علی المرتضی سادر تلی دل او سردار کونین میں سادر مبارک یو طرف راواغ استلو داسی اسمان طرف تنی ولے دے یا اللہ کلچ دے قیمت و رز راشی ہر انسان بلغل ولاری سترگی بدی زی تراشی یا اللہ پا اگے اور زبان دے دا عثمانی زنو رینا یا اللہ اویا سادرو نراتاو کا یا الہ العالمین چاچی زماد لرواد خیست کڑلو یا اللہ دے دید دنیا جون خیست کا عثمانی زنو رین مبارک ملان دی گوری پنورانی مخبان دی اخ کرا روانی دی علی شیر خدا تے او فرمائل اے علی شیر خدا اے علی شیر خدا دا پیسی سرداری کونین تور کان سرداری کونین مبارک میں پیسے راو آغست لے وے فرمائل ام سلمہ را اگاڑی ہی ام سلمہ مبارک راو اختلا ورتو اے بی بی اے بی بی دا پیسی والا او د بی بی فاطمی د پارا دوا د انتظام شروع کا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک انکار کرے دے و عزیزانو بی بی عائشہ ول انکار کی بی بی عائشہ مبارک تے پیسے وڑان دکڑلے اے عائشہ دا پیسے والا ورتوی اے دا اللہ محبوبا
داد چا پیسی دی وے فرمائل داد بی بی فاطمی دو ڈولی پیسی دی بی بی فاطمہ بور باندی داغی دو پارا دو آد سامان والا بی بی عائشی مبارکی پیسے راو آغست لے دی خواہی کی خودی ورتو اید اللہ محبوبا مانا خدیجہ مجدا گوا زبا کلم دا سی سودا ان کما چی مانا زما مرگری جدا شی سردار کونین مبارک د خدیجی نوم واغستلو ورتو اے عائشی ولی دی خدیجہ را یاد کڑلا ورتو یا رسول اللہ ما بسارو بیگا فاطمی تلی دل تاب بی بی فاطمی ما خامو سار زانتا نزدی کولا تاب د بی بی فاطمی تندیخ کو لولو او بی بی فاطمی بستا پا گیرکی گتی والے ستا مبارک گیر مبارک بے او خواب الخوا اڑولا زبشا تا ولا رو من ما تا بد سرداری کونین امام الانبیاء دا مخ مبارک سرا دا بی بی فاطمی دا وڑو چاچو لو بی کولو خندرا کولو و دا اللہ محبوبا چی زنن دا بی بی فاطمی دا واد سامان روڑما نن دا بی بی فاطمی دا ڈولی انتظام کما زب ما خامو مازی گرو بید آغی جنت سیلو نکم زیکی کوما ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونین ورته پیسی ورکللے ورته او فرمائل او خیار یا زنان او گورا اغیل دا پیسی ورکا زما دی یتیمی لرواد دے دا سی سامان دی ورت روڑی چی بی بی فاطمہ وربان دی خوش آلوی اغی ورت سامان روڑلو بی بی فاطمہ تزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ دوا دٹے مراغے سردار کونین مبارک با مخی چکور تا یوزل رات للو اس پا دورزی حضور علیہ السلام و سلام لزل اتلو رات للو ارزل بچی راغے آواز بے کولو اے فاطمہ اے زہرہ اے فاطمہ حضور مبارک با آواز اکڑلو دورز لزل لال راغے مازی گر ٹیم دیں چھ حضور علیہ السلام و سلام مبارک میں بیراغے دا بنند فاطمی اخیرش پا ویکور کے حضور علیہ السلام و سلام مبارک بلال توے اے بلال ازانو کا اول وقت مازی گر دیں بلال رضی اللہ تعالی عنہ و تو فرمائل یا رسول اللہ کل خطا دا سی ما تا حکم کڑے ندے دا خو اول ٹیم دے ورتوی اے بلال زر زر کوا دا ماس پخین تو منزی اخر ٹیم کی اکڑلو دا مازگر ٹیم ور ترانیز دیشو دا مازگر منزتا چو حضور علیہ السلام ادرے دلو بلال رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائل چی سرداری کونین مبارک میں دیر زر زر منخلاص کرلو دخپل عدد مبارکنا حضور علیہ السلام مبارک میں دا مسلین پاسی دلو دیر جلتی سر روان دے حضور علیہ السلام مبارک میں لارو دیر ٹیم تیر شو دا مازی گرن بعد ما خام تا ٹیم دیر ٹیم دے زوالاڑی ما چھ حضور علیہ السلام مبارک با دمرا وقت تلولو نا بے بچ لارو واپس برات للو حضور علیہ السلام را اونو تلو ما خام ازان بلال اکڑلو بلالوی حیال السلام حیال الفلاح بلال رضی اللہ تعالی عنہ دماخم وقت داخل شو ازانی اکڑلو لیکن سرداری کونین مید کورنن راوزی بلال رضی اللہ تعالی عنہ بلالو دروازی دا عائشی سر ادرے دلو آواز کئی حی علی السلام حی علی الفلاح حضور مبارک میں آواز اوری دلو کلچ سرداری کونین دو بی بی فاطمی نرا پاسی دلو بی بی فاطمہ مبارک ہے دور پوری زان سر راوستلا بی بی فاطمی نے لا سنتا اکڑی دی دو سرداری کونین کلچ درواز کلو شلا بلال رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں دو سرداری کونین پسترگو کی اخ کی اولی دلے بلال دیر حیران او خپشلو حضور مبارک نشات ادرے دلو حضور مبارک میروان دے
بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا دروازہ بند کڑلا او د دروازے نہ اخوا انتظار کی ناستا دا سرداری کونین میں ذر آگے منزد ما خام ادا کڑلو تسبیحات اولو حسل علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں جمع کی دریم سب کے ناستے سرداری کونین مبارک میں بے روان شلو بلال رضی اللہ تعالی عنہ سر فکر دے سرداری کونین بیمار دے حضور مبارک تور گئی لا سنے تے چاپے رکڑل ورتوی زمامور اپلار دیتا نصدقشی اے دا اللہ محبوب تا خود ماس بخین نباد حالات خراب دی تو خو ما تا تکلیف کی اخکاری ورتے او فرمائل اے بلالا اے بلالا تا تا پت نشتا دینن بی بی فاطمہ زما سر آخیر شپدا سباب فاطمہ دا علی سب کور تزی زچ اریا و گڑی پا ما تیریگی دے بی بی فاطمی یتی موالی رات مخیط ادریگی بی بی فاطمی دیر نازک جن تیر کڑے دے لیکن کافرانو دمکی پا تکلیف و ترسولو اغیب صبر کولو و بلال نور ہس تکلیف نشتا پا ما باندی دمرا تکلیف روتے لکا مخام غرون چی زما پوگو باندی پراتوی بی بی فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالی عنہ واپس بلال سے براغے چکل راغے سردار کونین چکل دروازہ کھلو کا گور چی بی بی فاطمہ دروازہ کے ناست دا اللہ اکبر بی بی فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالی عنہ تا اغلب پتا دا چنن میں دا سردار کونین سرا تدیدن اخیرش پدا بی ابا مازگروی خو سردار کونین بنائی بی ابا زرازم دا علی سے پکور کی بہم سرداری کونین بس نگورم دروازہ کی ناستا دا حضور مبارک بلاس کی خود ورتوی بچائی ولی ناستای سو تکلیف دے درتا بی فرمائل بابا جانا تالا انتظار کی ناستا ہوں بابا جانا ماویل سے بدا مازی گر فما خدا سے مازی گر پجن کے نور آگلے یا رسول اللہ فما خدا سے خمجن مازی گر را گئے وما خدا سے جدائی والا مازیگر نولی در اپلارا ما تنن مازیگر دخپل مور غیگر آیا دشوا ما تب اخپل مور دمینی غیگر آکا والا اپلارا ما غمین تا تا در بخلیوا زما مور خطول امین تا لا در کرا نن یا رسول اللہ ما لبا غیگ دمینی سو کلاوی ما لبا نن اغا دمینی غیگ سو کلاوی زبہ بیاد جنت پا باغی چکی لو بی اکم کنا بابا جانا زبہ بیاد جنت پا باغ کی او سرگم کنا بابا جانا بیا بزد جبرائیل زبہ دی جبرائیل آواز وورم کنا بابا جانا زبہ نن ارس پا ما باندی سنگ تیری کی سرداری کونین مبارک دخپلی لور سرا دی بی بی عائشی دی کوٹین بار دی غم او دی فراق خبری کئی سرداری کونین باندی بی بی عائشی را اوتلا ورتوی اے دا اللہ محبوبہ اے دا اللہ محبوبہ اے دا اللہ محبوبہ فاطمہ مجھڑاوا فاطمہ مجھڑاوا کتا جاری سرداری کونین بی بی فاطمہ بجاری محبوبہ تسلی ورکا صبر ورکا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دارک دا لاسنے اونی والا او دا بی عائشی کوٹی دا دن نکڑا سرداری کونین ورطا بزمکا کے ناس دو او بی بی فاطمہ پکر کے کے ناولا اور تو اے خاتون جنت اے خاتون جنت جی تا سر سک مینا کئی زور سر مینا کوم او چی تا سر سک بغز کئی تو ما بور سر بغزی چی تا سر سک مینا کئی زور سر مینا کوم او فاطمی تد داس شخص کور تروانی چی واللہ العظیم چی جبرائیل علیہ السلام والسلام داغی پخرشتہ باندے اللہ خوشحال دے جبرائیل علیہ السلام خوشحال دے بی بی فاطمی لے تسلی ورکڑا او بی بی فاطمہ تزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ سرا حضور مبارک کی ناستو بی آدم آخصتن منز تیم صحابہ ناستی او منز انتہائی نا وقت شو بلال رضی اللہ تعالی عنہ تا سیدنا علی المرتضی فرمائل بلالا بلالا ازان تا کرے چاند دے اورے دلے ویل اے علی
علی نن د مدینه والا او د عشاق او د غونه درانه دی سبا د بی بی فاطمه زهرا جدائی دا ما اذان کړي خو چا اوریدل نه دی ما نن خپل आवाज نه دی اوریدل چې ما اذان کولو ز پزان نه پویدلم نا وخت شو بالکل منز تقریبا ثلث الليل تلاړو ثلث الليل سرداری کونین تا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی اذا اللہ محبوبہ مخصوصاً دا مانزہ ٹیم تاسی نمونز مؤخر کی گی محبوب علیہ السلام و سلام تا مبارک کزر آواغستا بی بی فاطمہ تزہرہ رضی اللہ تعالی عنہا توی بچائی تو ادش آرامو کا تو ادش آرامو کا اللہ رو سرداری کونین منز اکو او دمانزن بعد حضور علیہ الصلات والسلام واپس راغے لک سٹیم د پارے آرام کو بیارا پاسے دو او ډیر وختي د سار جمع تلاړو علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ توئی اے د کاکا زویا زچرات للم مات بی بی فاطمه او فرمایل و بابا جانا زد عام خود د شانت ڈولئی کی مان بوزی زد ورزی زمالو پٹ چالی دلی ندا دکا کازوی تا دیو آیا کہ جن برابر نو دشپی برابر کا علی شیر خدا لاڑو خپل مور مبارک تے او فرمائل فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا گران موری نندال شیر خدا دوا دشپدا مور مبارک را پاسولا ام ایمن ور سرشولا شپک زنانے دکور برابر اکڑلی او د سرداری کونین کور تلاڑی سرداری کونین می دسار منستیار کی اکڑلو اول ٹیم دیں بلال ازانو کو منزیو کو واپس کور تراغی بی بی عائشی تیولو اے عائشی دن بی بی فاطمی انتظام برابر کا بی بی فاطمی دپار خزر آروانی دی بی بی فاطمہ تزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ میں دتاجد نباد ناستا دا و عزیزانو تولش بی اللہ تجلل دی سرداری کونین مبارک مبار والار دے بی بی عائشی حضور لی دلین رین بی بی عائشہ ورطا پیختو کی دلرگی کو منزو خی او ورطا او فرمائل اے فاطمی اے بی بی فاطمی ستاد مور دو ویختو صفتم خلق کئی ستاد مور دیر مزیدار ویختانو و فاطمی ستا ویختان ہو بہو دی بی بی خدیجی پشانتی برابر دی سنگچ دی بی بی خدیجت الکبری رضی اللہ تعالی عنہ ویخت مبارکو داسی ویخت ستا مبارک دی سرداری کونین می بار آواز ووری دلو ناگہانا دیوال تا ادری دلو او آواز کئی الخدیجہ الخدیجہ بی بی عائشی آواز ووری دلو بہر آگی چویلی دلان سرداری کونین پستر گباندی اوخ کے را روانی دی او دا آواز کی الخدیجہ الخدیجہ خدیجہ خو خدیجہ وان خدیجہ خو خدیجہ وان اے عائشی تد خدیجی نم دی واغستلو مال دی ٹول داغ جن خبر مخی تکی خودلا بی بی خدیجہ یو عزی زما بی بی نوا بی بی خدیجہ زما وزیر وان بی بی خدیجہ زما مشیر وان بی بی خدیجہ امانت دار زنانوا بی بی خدیجہ دی لور سر انتہائی مینوا کلچ دالوری پیدا شلا اریوی لور باندی بھائی دو دو چیلی علال ولد میننا بی بی فاطمہ چی پیدا شلا لسو رزو کی دننا او چیلی برابر کلل او چیلی برابر کلل اے عائشی بی بی خدیجہ خدیجہ وا فاطمہ تزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک تیار شوا سردار کونین مبارک و تو فرمائل بی بی فاطمی تو ایچ بچائی تا پسی دنیوی کور ملمانی راغلی ام ایمن مبارک چرا دنن شوا
حضور علیہ الصلات والسلام مبارک تئی چ او قتل د سردار کونین مبارک انتہائی دردمن او د غم نہ ڈک حالات کے ولار دے حضور پاک نہ ام ایمن مبارک صادر راتا کو ورتے او فرمائل دا اللہ محبوبہ دا اللہ پیغمبرہ ولی تو دمر خفا و پریشانی شکر اباسا دا سے ظلمے اللہ در کرے چی تاور تخپل دخنے زمرے ویلے دے دا سے زمرے اللہ در کرے چی دا جنگ پا میدان کی بستا شاتا ولاری او دا سے زمرے اللہ در کرے چی خلق جنگ تا لا سڑان دی کئی دا زمرے بورت سینہ اڑان دی کئی تا تا اللہ دا سے زمرے در کرے اے دا اللہ محبوبا چی دا دنیا زنانہ ور باندی فخر کئی تو ولی دمر غم جنی حضور علیہ الصلات والسلام لے تسلی ورکڑا او بیا کوٹے لے دنن لاڑا او خیار زنانا او خیار وی دی وقتی دا خدای شان دے که هر سمر لور دا غوی او کل ڈولے که دا او چتی گی دا خدای شان دے پلار او مور دا فطری خبر دا بعضی خلق وی ما دا پلاری دسی بیکار سڑیو زنم دا خو پلار ندے چی لور سر ونا جاری دا خو مور ندے چی لور باندی ونا جاری دا جناب رسول اللہ مبارک درے و رز جڑل او حضور پاک مبارک میں دمر غم جن شو چی پا اول شپا باندے دا بی بی فاطمہ دا زہرا کور تزی عزیزان و زنانا ور تراغ لے علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ تا ملگری لگے دی اغیل خوشالینی ورکی ہر یہ ورطمین ورکی محبت ورکی لیکن علی رضی اللہ تعالی عنہ سرا دخپل دواد دمرا خوشالی نہ دا مرگر شوی سن رچے دا رسول اللہ پا غم بانی غم جن دے زما آقا و مولا محبوب غم جن دے ما با دا وادر اس تو کرے چھ حضور پاک لدمرا درد نوی رسید لے چھ دا خبر اکڑا حضور علیہ الصلات والسلام دن خبر اوری دلا ام ایمن ورتو فرمائل اے دا اللہ محبوبا نور از رڑا رخ کدکی گز مکیتا کستا خو خوی بی بی فاطمہ دیر حیاناک بی بی دا منگ بستا لرستا پو اجازت بانی دو کور نروانکو دا علی شیر خدا کور جنت البقی مشرق طرف تکور دے عزیزانو حضور مبارک نو تو فرمائل و ام ایمنا اے زما گرانی چاچی فاطمہ بنت اسد اے دا علی شیر خدا مورے دیخوا ادری گا سردار کونین میں کوٹی تدنن لاڑو یو طرف تا بی بی عائشہ ولاڑ دا بل طرف تا ام سلمہ ولاڑ دا بل طرف تا حفصہ ولاڑ دا حضور مبارک میلا سن بوچت کڑل ورتو اے بچی جانی پاسا بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہا پاسی دل سردار کونین مبارک می تندیخ کل کڑلو بی بی فاطمہ تزارا می دخپل پلار پوگ باندی سری خود دے ام ایمن مبارک ورتو اے بچی جانی بابا دی مجڑوا بابا دی مغم جن کوا بستے چی مازی گر پوری تاثر غم جن دے بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونین تے پجڑا کی افرمائل اے بابا جانا ما تا دعا دا اللہ پا در کیو غوارا سرداری کونین ویا الہ العالمین یا رب کریم خدای زماد بی بی فاطمہ یا اللہ زماد دی گرانی بچی جانے او دس شرداری کونین دا ترزوی علی خپل ترزوی نمنالی یا اللہ دا جناب محمد رسول اللہ دا کاکازوی یا اللہ دا عبد المطلب دا نوسی سرا او یا اللہ دا عبد المطلب دا نوسی یا رب یا اللہ دا سی دا محبت فضا قائمکا سرداری کونین مبارک فرمائل لگا سنگ چی زما او د بی بی خدیجہ ترمین زوا کلی چی د خدیجی خلین الفاظ وطل بی بی فاطمہ می دولانی رلان دی را پرے وطل ورتو اے بابا جانا ما خود ما خام نمور حیر کڑے وا اے گرانا بابا جانا ما نخو مور حیر وا ما زان تغم بدل کڑے ہو
و زما گران پلارا خدیجہ دی بیرا یاد کڑلا بی بی فاطمہ مبارک ملان دے سرداری کونے تلاس چاپے رکڑلو ورتو اے بچڑی دعا دا امین ٹیم دے جبرائیل علیہ السلام و سلام راغے جبرائیل علیہ السلام و سلام وی اے دا اللہ محبوبا دا اللہ تمام مخلوق پرشتی ستا پا دعا باندی امین وائی و عزیزانو سرداری کونے نو فرمائل یا اللہ یا اللہ دا بی بی فاطمہ او دا علی شیر خدا پا میں اس کے دے محبت دا سی فضا قائمہ کا سرنگ فضا چی دے ابراہیم خلیل اللہ او دا بی بی حاجرہ ترمین زوار بیائی او فرمائل الہ العالمین دا منی محبت دا سی فضا قائمہ کا سرنگ چی زمان او دا بی بی عائشی ترمین زدہ بی بی عائشی او فرمائل الحمدللہ الحمدللہ طولو اے الحمدللہ چا اللہ زمان دا لفظ دا بی بی عائشی دا لفظ سر راولی بیاوائی الحمدللہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دا بی بی فاطمہ تا زہران اللہ سنا چا پیر اکڑل حضور مبارک تو یا رسول اللہ تیر راکت ختمی گی رنا براکت دشی سردار کونین مبارک مزرزر بی بی فاطمہ دا بار دروازی نبہر کرلا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ مبارک تا سرداری کونین بار راغے غی گئی تے چاپے رکڑلا ورتو اے دکا کازویا مبارک دیشان اے دکا کازویا ما چکم دعا در تکڑے دا دا اسمان پریشتو اور باندی آمین ویلے دے جبرائیل علیہ السلام و سلام اور باندی آمین ویلے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ حضور مبارک نلا سنا چاپی رکڑ لو سرداری کونے نلا سنا مبارک راو غسل او علی شیر خدا پشندو باندی خودی دی شند مبارکی امجاری امیزڑ جاری امیستر گنا اوخ کے روانی دی دا علی شیر خدا اوخ کے دو حضور پلا سنو باندی پریوتلے حضور مبارک تپت او لگی دا چی علی شیر خدا غم جن دے ورتوی اید کاکا زویا ولی جاری ورتوی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اید اللہ محبوبا جڑا پدی خبر باندے رازی پرن مازی گرد استا چیز استا مخ مبارک تا گورما ستار تکلیف رسید لے دے اید اللہ محبوبا ما بواد کولونا چطور بانی دم رغم جن کی دلے ورتو اے علی ستا دا سوا دے دے چی مال جبرائیل علیہ السلام و سلام دنیٹے نباد 21 زلے لارو اور آغے دا اللہ دخوانا رات او فرمائل چی اللہ فرمائی زما محبوب تا ہوا آیا استاد لرنی کا بہترین انسان سرما اکڑلا اے علی استان بل بہترین انسان نشتا وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین انشاءاللہ باقی بیان کدہ اللہ رب العالمین رضاوا دا اللہ امدادو انشاءاللہ دا حضور پاک باقی دا سیرت موضوع دا نبی علیہ السلام دا لور مبارکی اغب انشاءاللہ را روانی جمعیتا دخپل وس مطابق دخپل فهم مطابق با انشاءاللہ را روانی جمعیتا کو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله واصحابه اجمعین دعاوک الہ العالمین خداوند متعال اللہ سمر دوستان لری نیز دینا اللہ کریمہ سمر ملمان اللہ دا ہر علاقی نچراغلی مالک الملک ہر یو تا قدم قدم باندی خپل رضا ور نصیب کی الہ العالمین دا بیان چی سمر مرگری اللہ شوق سرا محبت سرا اوری اللہ کریمہ ار یو تا خداوند متعال پی خپل رضا ور نصیب کی اللہ زمون لرگانی زمون ودونا دا لرگانو زمون دا بچو اللہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت مطابق جوڑ کی الہ العالمین زمون دا ٹول فریشانی ختم کی دیر مرگرو دعاو درخواست کرے او چا موبیل کرو چا مرگرو پلا رکی رات درخواست کرے رونو ٹول چا چا دعا گانی گختی بار ملکون نبازی مرگرو موبیلو نکلیو چا دعا رات خصوصیو غاری الہ العالمین سمر مرگرو چا مولا دعا و مطالبہ کرو او سمر مرگری چا دلتا ناسی دے ہر یو مرگری دے دعا مقصد دے چی یو سڑے درے نرازی یو سڑے پیخور نرازی یو سڑے سنگو بڑے نرازی یو سڑے دے پیخور پشتخر نرازی داغی مقصد دعاوی
دعا وک الہ العالمین خدای سمره مرګری چې راضی الله د ټولو دعاګانې قبول او منظور کی دعا وک د حج داخلي شروع دی د حضور پاک د وطن نه عاشقان او قافلې تیاریږي الہ العالمین خدای موږ د حضور پاک د کلی په عاشقان او قافله کې موږ شمار کی الہ العالمین اسباب نشدا الہ العالمین زموږ د عقیده ده الله چې څه غواړي بغیر اسباب مغختلی شي او بیا تا اسباب محیا کولی شي او ته داسې بې نیازه باچای تا نه څوک تپوسم نشي کولی یا الله موږ در نه بیا د جانان د کلی سفر غواړو الله د جانان د کلی زیارت غواړو الله ستا د کور توافونه غواړو الله صفا او مروه کې سعی غواړو یا الله منا او مزدلفه کې شپې تېرول غواړو اله العالمین عرفات کې جړا غواړو اله العالمین خدای زموږ د ټولو د حج د بیت الله شریف سفرونه نصیب کړي اله العالمین خدای سمره دوستان د لره ونه زین راغلی چا دعاګانې غوښتي الله د ټولو دعاګانې قبول او منظور کړي خصوصا د دې جامعې په دې ځمکه کې چې سمره مرګرو خریداري وکړه وروڼو دې ځمکه کې ډېرو مرګرو سوداګانې وکړلې چا سمره چې اغېستي سړو ته زنانو ته زموږ یو مرګري هغې د حضور پاک د دوو نسو مبارکو په نوم باندې د امام حسین رضی الله تعالی عنه او د امام حسن رضی الله تعالی عنه په نوم باندې دو مرلې ځمکه اغېستې و الله رب العالمین دې د هغې روحونه ورباندې خوشحاله کړي الہ العالمین دې زموږ استاذ مال د حضور پاک په محبت کې خرج کړي انشاءالله د محبت بیانې را روانې جمعې ته به د حضور پاک به واورئ چې د حضور پاک د اولاد د نبی علیه الصلاة والسلام د فاطمې اولاد ته څنګه خطاب کړی او به تاسو را روانې جمعې ته انشاءالله واورئ ډېر عجیب انداز سره خطاب ورته فرمایلی تاسې به ووایئ چې الله اکبر حسنین پیغمبر علیه السلام ته څومره ګران دي نو انشاءالله زموږ مقصد مو دا دی چې موږ او تاسو صحابو سره مینه پیدا شي محبت پیدا شي او کورونو کې موږ د حضور پاک د اهل عیال هغه سنت کورونو کې راولو بیا دا بیان چې تاسو واورېدو دا نورو خلقو ته بیان کړئ چې زموږ ښکلی پیغمبر د اولاد سره څنګه زندگی وا نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګه ژوند تیر کړی دا به انشاءالله موږ او تاسو علم ته رسو الہ العالمین خدای زموږ د ټولو مرګرو د دې مدرسې د معاونینو که زنانه و تعاون کړي مردانه و تعاون کړي رب العالمین دې صالح ثواب د پاره چا د پلار د پاره زموږ هغه سي د مور د پاره الله کریم دا ټول قبول او منظور کړي رب العالمین باقی زموږه تقریبا 19 مرلې زموږه فات شله دعا وکي مخکې جمعه باندې 27 مرلې وا اوس انشاءالله 19 مرلو ته راغله انشاءالله نور الحمدلله غا غیرتمن قوم واغستلی دعا دامو کې چې کوم مرګرو پیسې منلی چې الله ورته پیسې ورکی او پیسې راوړي ځکه غواړم بار بار جمعه باندې دا خبره کو چې بعضی مرګرو چا چې دا پیسې منلی هغه ته زما درخواست داده چې دا مرسته کوي دا زر زر راوړي الله فرمای فاستبقوا الخيرات زمونږ د ذهن نه بمبوج ختم شي ځکه عجیب ټینشن دی موږ هم بیماران یو شګر بیماری مو ده نو چې معمولی غونډه کې خبره اور به متبیت خپي نو چا سره چې پیسې پاتې چا چې منلی هغه راوړي چا چې نه منلی ورونو درخواست درته کوم دا زمکه دا قیمتي زمکه دا ځان له پکې صحیح سوالی د قبر عمر زه خو پکې والی کنه مړه نه فوټه شپک فوټه زه خو پکې والی ټوټل تقریبا زر روپۍ ناراضي کوشش دا وکړو چې موږ او تاسو په دې زمکه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا د نبوت په باغچه کې الله مولا حصہ نصیب کی الله کریما خدای سمره زنانه چې په دې کې حصہ غستي یا اخلي الله ته ورته بدلی ور نصیب کی سمره زوانانو مشرانو سپنګرو اغستي الله ته ورته بدلی ور نصیب کی خدای دې ټولو ته د دنیا او د آخرت پریشانی په خوشحالو بدلی کی الله کریما زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد